سو خطرات نشته او مونږ او تاسو نفوس خبيسه لرو بیا به پخواره او پتالاش صفا کو او انبیاء علیهم السلام صفایې ته ضرورت نه لري پاک دي خاصه پیدا شوی پاک دي اده ګناه نه پاک دي د نفس د خطر نه پاک دي د خواهش نه پاک دي هیڅ شی خطرات داغي سره ناراضي طبیعت او خلقت انساني بازی کارونه به خو کم چې د نفس خواهش دې داغي ته خطر نه پیدا کړي نو عرض می دا کو چې کم مشایخ د نقشبندی شریفه بالخصوص سیفین چې سینو کې چاته ګوتیک دی یا توجه کوي دا می تاسو ته د نصوصو د صحابه په زمن کې وښودل چې نبی اکرم صلی الله علیه وسلم دا عمل کړی دی صحابه ته په سینه کې ګوتیخي او داغي اثر یو صحابي مبارک فرمایي ما ته محبوب په سینه کې ګوتی کې خودي مبارک د دنیا نه پردش او د حیات دی دیر شپین زد دیر شکال بعد دی وی چه دا آغا مبارک دا گتو آغا اثر اسم زما پسی نکی رکی نو دا خو اثر ظاهری نشی که ری دا اثر معنوی دی چه کم توجه او فیضو آغا اثر دی یادی چه زما پسی نکی اسم پروت حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ مبارک بل خصوصیت دا چې د نبی اکرم صلی الله علیه وسلم رفیق د سفر جوړ شو د هجرت او د دین اولن دي چې خلق حبشو ته لاړل دیم ډیر تکلیف مبارک تراغه ودا خلق می مانزه ته نه پرېږدي عبادت ته می نه پرېږدي که اجازت پی بزبم لاړ اجازت ورک دا حبشو پخوا باندې روان دی اوس بحر تزی کشتی کې سوری کې حبشو تزی یوازې قارن می یو کلی دی هلته ورسی رئیس القاره ابن دغنه نومیږي یو لوی ملک او سردار په ټولو عربو کې به جرګه مارو چې دی به جرګې ته راغی چا به خبرې نه کول ابن دغنه په مخه ورغی حضرت صدیق صاحب ته وایي کم خوازی وی دا مکی خلق می دا اللہ تعالی عبادت تا نپریک دی زم مرگری می حبشو تا تلی زم زم اگوی مزا رازا ما سرش پاو کا سہر با دی مکی معظمی تا بوزم و دا مکی سردارانو تا بوائیم چی دزی مواری ما کردی و ما امانو پناور کردی دا زنر حقا سڑے گورم چا حضرت صدیق تا برو گوری ستا پنا زدر کو تخواغ انسانی تکسیب المعدومہ لاچار خلق و تاسباب دا کسب برابره چا تا پیسی ورکه و تقر دویفا دا ملمانو قراو رو تیگانی ورکه تا دا حرامو نا خلق منا که خکارو نا که دا مبارک اغا اخلاق خطول دا باست نمخ که چه دا مبارک کم اخلاق واغ دا کرا غلی راغ مکم و عزمک ابن دغینا ملک ادری دا سید القاره وی حضرت صدیق اکبر سے ما پناور کردی دا دے آغا انسان دے چے دا لاچار و سر حکومکو نہ کئی دا ملمنو ملمستیا کئی آو بہترین دا دین کارو نہ کئی دس انسان سو دا کلی نہ نو باسی اخل کوئی سید مونگ دتا پناور کلا سو بو تا سم نوائی و یو شر زمونگ دے ویسا وی دے با منزم پکور کی کئی آو دے با اعلانن نرازی چه پا حرم شریف کی پا جہر منزو نے کئی دا کار بنا کئی زمونگ زنانا زمونگ ما شمان چه دتا گوری اگا بیا ایمان روڑی مونگ تلان ججوڑی وی سیش لگ وقت پورے حضرت صدیق سے پا کور کی منزو نے کول زلی تنگ شد کور مخی تای مسجد چوڑ کے پا دی مسجد کی بناستو چو اترشانو لا رو دل تب تلاوت او دے مبارک بچ پا مانزو پا تحجد ادری در یا پا عام و نفلون و تلاوت بای شروع کا نو دوم را بای جڑل چه دا چم گاون خلق بای جڑا ترا گون دیر دیر زیاد دا اللہ تعالی خاشع انسانو دا خشیت پی دیر زیاد غالب ہو جڑا پی دیر زیاد توا دوم را جڑا پی غالب ہوا یو رز دی مبارک حضرت صدیق سے مبارک راغے او مدینہ منورہ کی مسجد نبوی کی دا زړه تنگ شي مبارک بکور ته تلی نو بهر ته ووت چې بهر ته ووت نو یو ځای کې ولیدل چې یو اوخ دی گیا خوري
او دی گیان تو ادری دو جاڑی استر گنے خوکی روانی یا لیت کنتو حشیشا تاکولین دواب اے کاش صدیق اکبر دی دا مورنا نوے پیدا کرے صدیق اکبر دی دا گیا پیدا کرے وے چنن اوخانو خوڑلے وے دا کمال خشیر بیغی تخو جڑلو جڑل بیار آگے یو چنچن واغی لو بھی کولی دس دو مرغی سر لو بھی کولی بیاغی چنچنو تا گوری اجاڑی یا لیت کنت عصفورا یا لیتنی کنت عصفورا کاش حضرت صدیق انسان پزیدگا چنچنوے چه دا حسابو دا کتاب غم خور سرنوے او بے ما شمان ولی دل چلو بھی کئی یا لیت امی لم تلدنی یا لیتنی اموت صغیرا اے کاش کی زمور نا پیدا نوے وکا بیا پیدا وے حضرت صدیق بلوختا نوے رسیدلے وما شمطوب کی مرشوے وے چی حسابو کتاب ورسل کمالی خشیر دمر خوار شوی او دا اللہ تعالی دا یری او دا جڑانا چی دا دا بڑا بنتنگی دا وارکوئی ما اسفل من الكعب ففی النار کمی پینسی چی دا خنگری نخکتی ندا خنگری با پور کی سوزی و بل حدیث کی راضی چی مانزه کی دا چا پینسی چی دا خنگرو نخکتوی نو ما تا پا یقین سر معلوم را چی دا مند اللہ تعالی در بار کی مردود دے نقبلی نو دے مبارک روڑن دے شوی یا رسول اللہ زس شیو کم چی سمر زور کوم و بڑی و چا توم و بیارا ندا لنگ کتا روانوی خوارو کنا دیر خوارو نو مبارک ورطا فرمائی انکا لست من الخویلا تا خود کبر دا وجه ندا کار نکے تا تا خود دیر خواروالی دا وجه نپینسی خکت تزی خیر دی کستا پیسی دا خنگر و نخکت امستا عبادت دا اللہ درگاہ کی قبول و منظور دا مبارک دیر خاش پمانزب و ولاو جلل بای نمکی معظمی دا زنانا دا ما شمان بوتا سیلتا ولاو چا با مسخری کولی خود سخلق دا سیلتی خاما خدا جڑا اثر لری اگوی زلط با اللہ تعالی دا ایمان رنا کو زکلا دا حضرت صدیق سیب دا جڑا دا وجن دیر خلق ایمانو نرولل دا مکی معظمی خلق وفد جوڑ کا ابن الدغینا قاری علاقی تورللوی تا پناور کردی دا دا منتلانج جوڑ کردی اگر آگے او دا تیویل چه ماتا تا ندیویلی چه کورنا بہر بتلاوت نکے مند بنکے دے مبارک پا جلال کر آگے ویدا خپل امان دی در واخلا ستا دا امان پا زی ماتا دا خالق الازال امان قبول دی او کافران چه سما سر کولی شو دی کیزا دا مشرک امان واپس خو بیا هم مالدار و ملک و خاندانیم دیر مضبوط و چا دی مبارک و تسندی ویلی دا دا حالاتو که امغا دا حرم شریف واقع عرازی اغم پداسی جلوس پا شکل وال شوی دی انفرادی سوک پا دا باندرات لینشو دی مبارک دا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم مبارک سرا بیارال دا مدینی منوری سفر چی شروع شو یو کال وڑان تا وی کستا سو اجازتی زبا مدینی منوری تلار شو وی تا مزا کی دیشی تا زما دا سفر مرگرے جوش دیو تا عرض کی تا تا اجازت دا حجرت کی گی وی زما امید دے چی اجازت دا اللہ تعالی دا جانب نوش ایو ورز دا دے مبارک لال دو اخان واخستل او دا ککر دا بوٹو پانی بای پی خوڑی خی چاخ کرد ندی سفر دا حجرت دا پارے تیار کرد مبارک تا اجازت تو شو چی تا تا اجازت دے که حجرت کے پا وحی خفی باندے دا قیلولی و دا غرمی ٹیم بی بی عائشہ فرمائی چی نبی علیہ السلام بس سحر و مازیگر زمون کور ترات لو پا دے ورز دا غرمی دا خوب پا ٹیم کرا روان ما والد گرامی تا ویل چی مبارک را روان دے پا دے ٹیم کل ندر آگلے اگو ویل سا مسلشت دے دا ٹیم کے خون رازی دروازی تراغے وی دی کور کی کمرہ کی چی سوک دی دو باس مشورہ کور اور تا عرض کہ یا رسول اللہ یو استا بی بی دا بی بی عائشہ دی وقتی بی بی عائشہ کوجدن شوی و خواد شوی نوال یو آغا دا یو بی بی اسما دا نور سکنشتا چراغی اللہ تعالی اجازت را تکڑی دی و دا شپی بدوار روانی زاد دا سفر بی بی اسما دا بی بی عائشی خور بی بی دا حضرت زبیر سے بی بی دا دا عبداللہ بن زبیر مور دا
دا بی بی اسماء د صدیق اکبر سے مشر لور دی یو ټوټه راواخیسته د واتو ورځو روټۍ وچا څه سفر چې څه ذات پکاریږي دای دې کې غوټه اوس د هغې د تړلو شی نشته دی په کور کې پړې نشته دی چې دا پکله کوتړي ای ته ویکا ویلی شي ویکا نشته د عربو زنانه کمربند تړي ملابند دا هغوی دا لمنې ډېرې اوږدې وي کله چې بیا مزل کوي دا لمن لږ را اوچته کي په دې کې بند کي ای ته عربۍ کې نطاق ویلی شي نبی بی اسماء رضی اللہ تعالی عنہا دا خپل کمربند را اوس پړد د سیری او دانی میرا واخستو د نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم د سفر دغه بوجنګی دای په وتړل نو د دې وجه نبی بی اسماء ته ذات النطاق وای ذات النطاق کله چې د دې زوی عبد الله بن زبیر د مکی معظمی امیر او امارت اعلان او د بنو میو د خوان حجاج بن یوسف ظلمن را روان شه او په حرم شریف کې د دوی جنگ راغی د کعبه مبارک غلافونه پکې وسوځیدل دوی گیر چاپیره دیوالونه او دروازې بندې کړې وې او د جبل بی قبیس د صفا د غرس خوا ته چې دا کم بلډینګ جوړ دی په دغه ځای باندې ظالمان ورته ودرېدل او آواز یې ورکړه یا ابن ذات النطاق اے دا ذات النطاق بچی اب ہر طرح اوزا نو دو جڑل او مور پستر گوڑندو بی بی اسما پا دی وقت زیفا وا او ورغ مور توائی چی دا ظالمان ما تا پی غور را کئی چی اے دا ذات النطاق بچی دا ولی تا سکار کردی چی ما تا ستا پوجا پی غور را کول کیگی مور ورطول بچی دا ستا وصف دے خدا نا پوہ دی نا پویگی ذات النطاق ما تا ذکا وائی چه مبارک په سفر کې روانې ده نو هغه سفر کې د هغې تیلۍ سرتړونې نو ما خپل کمربند سری کو هغه مې راواخیسته او د نبی اکرم صلی الله علیه وسلم د هجرت د سفر هغه ذات مې پی وتړلو ذات النطاق زما وصف دی دا مې عیب نه دی عبدالله بن زبیر په داسې ظلم بې شهید کا چې درې ورځې د بیت الله شریف په مناره کې ویزان کړی و او بیا بی بی اسماء حجاج تراله ورته وی ویل چې زما د زوی نه نور څه غواړي ماته یې پرېږده چې جنازه یې وکم بیا درې شپې بعد ورکه وی لږ نفر به یې د شپې جنازه کوئ او په جنت معلا کې به یې نه دفن کوئ عبدالله بن زبیر اوس هم د جنت معلا د مکې معظمې مقبرې د غره بیخ کې چې هغه وخت کې دا د ادیرې نه بهر ځای و په دغه ځای کې دفن شوی نو عرض مې دا کو چې دا اوښان یې راوړندې کړل وی ما دا دوخی تیر کړی دی وستا سوی و زماش مبارک ورته فرمایي زبا پیسې در کوم دی هغه پیسې نه اخست او مبارک ورته پیسې ورک دا هغه مقصد دا و چې دا سفر هغه اجر دا نه دی وینس چې زه په خپل اوخ باندې لاړ شم په دې سفر کې حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ مبارک بیا د سفر واقعی تاسو اوریدلی هغې طرف ته نه ځم چې په هغه غار کې د کوم خدمت کړی دی په هر ځای کې به مبارک کوم ځای ته دمې ته ته وی زه به مخکې لاړم د یو کاڼی چې ته به لږ سوری وو ما به هغه ځای جارو کړ دی مبارک به راغی هلته به دمش زه به بیا په دې دشتو کې ګرځېدم چې چېرته د چیلو د ګډو والایي چې لږ شوده ترې نه راواخلم هغه شوده به بیا ګرم وو ما سره به لږې اوبه وي هغه به مې په دې باندې اړولې راړولې تر څو شوده به مې لږ یخ کړل مبارک به اوده شوي وو چې راپا بسې د ما به ورته شوده ونیول ابه یې وسکل د دغه ځای نه به موږ روان شو کله چې مدینې منورې ته لاړل د نبی اکرم صلی الله علیه وسلم مبارک په صحابو کې امتیازي شان د حضرت صدیق اکبر سره یو کرت د یو کلی د پاره امیر او والی مقرر د گورنر حضرت عمر سے عرض کہ یا رسول اللہ فلانے ما متعین کړی دی بهترین انسان حضرت صدیق سے ورتوی فلانے ما مقرر کړی دی بهترین انسان پدی باندې دوار سره خلو کې وران شو څه شور دل تو شس چې بهر تو وتل
حضرت عمر سے ورتا فرمائی چھ تا زما مقابلہ مقصد دے چھ زیو چا بانے گتا کیک دنو تبل سڑے ٹاکے خور تو یہ مستا مقابلہ مقصد ندی خوچ ما کم سڑے یاد کا غسڑی کی کمال حضرت عمر سے ابتی مرورش دے دمرا عاجزی لری ملامتم ندی کور تا پسے وراغ دروازہ ورتا ٹکی حضرت عمر سے براغ ویما تا معافی ہوکا آگا دروازہ اور پسرا بند نکڑا کورتا تینا نوات دا مبارک تا گلو دے بسترگو کی اخ کرا لی او دا رسول اللہ مبارک مجلس تر آگے اخوا چی گوری حضرت عمر سے پخیمان چی دا خوی عام انسان نو دا خلیر جلیل القدر صحابی دے زما کور تر آگے و بیامیم دروازہ پسی بندک اگا اس معافی تر روان رسول اللہ مبارک پوئیش چا حضرت صدیقی خفا کرے دی مبارک پاس سیدہ او دا صحابہ و پومینس کی اعلانو اے زمان صحابہ اکرامو تاسو طولو چی مانو نروڑی دی تاسو زمان معجزی غختی دی او چکل زمان زور و طاقت و معجزم لی دلی بیام ایمان روڑی دی حضرت صدیق آگا انسان دے چی بغیر دا معجزی ایمان روڑی دی مبارک حضرت عمر سے تغوصہ شا او دا دمرا رحم دل دی رامینز دش ویا رسول اللہ زما غلطی دا ما غوصہ کڑے دے غلطی ما نشوی دا یعنی دا تغوصہ مکوی خیر ہے او بیا مبارک ورطا فرمائی چا حضرت صدیق امن الناس پا تمام صحابوں کی امین ترین انسان زما پا مرگرتے کے دے او بیا جیبا خبر کئی مبارک وانی خود چاہ احسان نشتا خو اخل کو تردشان خی وی تاسو کی چی سمر ناسی ای تاسو دمر احسان ما سا ندی کری سمر چی ما کری دی لیکن حضرت صدیق دمر احسانو نا ما سا را کری دی چی دد احسانات با یو اللہ تعالی ور پورا کئی ما ندی ور پورا کری دی ددشان اخل کو تخو دمر احسان کری چی ویدا با اللہ تعالی پورا کئی چی دمر احسان ما سا را کری دی او بی بی عائشہ رضی اللہ عنہ دے دا مبارک دا خاطر و تڑی رگرانا بی بی عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ چوا دا مبارک نہ بی بیان حیات وی دا پنز بی بیان و پاٹی و دا غی مشریب و مسلمے کوا او دا سلور بی بیان بلا پاٹی و او دا غی مشریب و بی بی عائشہ کوا نو دوی کی پاٹیانی جوڑی شوی دا بنی خسر دیری جوڑی نوی کن نو پاٹی و او صحابہ اکرام بچے ڈالے ہی روڑا اگوی خو ڈالے دیر پر روڑا چھے مبارک خوشا لیش ای تا پتا ہو چھے دا پیر روز راشی و دا بی بی عائشی رضی اللہ عنہ کر دا مبارک نمبر شی نو دا خوشا لی نو ڈالے بٹولی دا پیر پور روز را روانی نو دے نوری بی بیانو تا گلو دے نو دے دوے میں پاٹھائی والا تا گلو پدیشو چھے دا دکم پاٹی ونو بی بی عائشی خوب آغی تور کول کا نفس آغا پاٹھائی والا مشورہ جوڑکلا امی سلمی رضی اللہ عنہ تیویل چی تلک زڑا ورائی چی مبارک ستانا مبرتر ورسی گی تورتو ویا چی یو تقریرو کا او دے صحابہ کرامو تو ویا چی ہر ورز ڈالے روڑائی یہ واجی دا پیر ورز خوند چی پدی ورز روڑائی بل ورز مروڑائی بی بی امی سلمی ورطرا خبر اوکل چی دا بی بیان دا سی خبر کئی کتاسو یو تقریر کڑی مبارک خاموشی سی منوائی بی بیانی ورطوی تاورت سو نویل وی ما اویل خو غلی پاتش وی وافتباد دی بیانم بر رازی بیا ورطوی افتباد چی بیانم بر راغی بی بی مسلمہ بیا ورط خبرک مبارک بیا خاموش وی بیا ورطوی پدری ما افتای چی خبر یاد اکلا بی بی مسلمہ فرمائی چی ما دا خبر را واخستا دا بی بی عائشی صدیقی رضی اللہ عنہ خبرمی چی را واخستا وی دا محبوب پرنگ کی دا غسین تغیر را او بیاو فرمائے لا تعزینی فی عائشتا دبی بی عائشی پا حق کی ما تا تکلیفونا مرا کوئی دبی خبر چی کوئی زماز لدر دیگی دا مکوئی او بی بی عائشا آغا بی بی دا چی تاسو ہر بی بی ما سر کمبل کی جبرائیل علیہ السلام علتا ولاری دن نرازی او بی بی عائشا چی ما سر کمبل کی پرتیم جبرائیل علیہ السلام وحی نبندی بیام وحی نازلی رابان
دا د پلار د خاطره یو ورځ ورته څوک راغی وی تا ته د خلکو کې ټولو کې څوک ډیر ګران دی وی بی بی عائشه راته ډیره ګران وی نه زنانا نه یادوم سړو کې درته څوک ډیر ګران دی وی ابوها پلار راته ډیر ګران دی صدیق اکبر رضی الله تعالی حضرت صدیق صاحب راته ډیر ګران دی صحابه کرامو بخپلو کې د نیکی مقابله کولې فاستبقوا فی الخیرات د تبوک غزوه وه حضرت عمر صاحب اراده لري چې نن زه دومره چنده اچوما چې حضرت صدیق صاحب باندې په چنده کې لږ مخکې شو کور ته لاړو نو ټول مال یې نیم نیمې راوړو نیمې پرېښو چې څنګه یې راپشا کړي وو په مسجد راننوتنو مبارک پې پوه شي چې د خو مقابله راخست وی څه دې راوړل وی نیم مال مې راوړل وی کور کې دې څه پرېښودل وی نیم می پرېښود وی دلته کښېن حضرت صدیق صاحب را روان دی او کور کې چې څه لیدلي که کاسی دي که لوښي دي که نوي جامې دي ټول یې په څادر کې اچولي راپشا کړي دې راوړل صدیق صاحب تا سر وړل وی ما چې کور کې څه لیدلي ټول مې راوړل کور کې دې څه پرېښودل وی کور کې مې یو د الله تعالی نوم پریښی دی یو مې د رسول الله نوم پریښی دی هیڅ هم نشته کور دیزی پورې روایت خو صحاح او سنن راخستې دی روایت شاذ مخکې وګد دا دی شاه عبدالعزیز صاحب راخلي چې دا جامه کې پیوندو د جومات په کونج کې کېناسته جبرائیل علیه السلام راغی محبوب ته عرض کړي دا حضرت صدیق صاحب خو مالدار دی دا ولې داسې پیوندي جامه کې ناست ویده د جهاد په چند کې هر څه قربان کړی حضرت جبرائیل علیہ السلام عرض کړ یا رسول الله مون ته علم الله تعالی تم علم خو الله تعالی سلام را لېږي حضرت صدیق صاحب ته او ما ته ویل چې ورشه حضرت صدیق صاحب ته زما سلام وایا او ورته وایا چې رب کائنات داسې فرمایي چې زه د حضرت صدیق ناراضي او خوشحال یم خو حضرت صدیق زما ناراضي دی که راضي نه دی تپوس دې نه وکړي چې کله دا خبره ورته وکړه حضرت صدیق صاحب باندې جذب راغی د خوشحالۍ نه هم جذب راځي د جهنم د یری نه هم جذب راځي او د جنت د مستۍ نه هم جذب راځي ګوري کله خوشحالۍ کې جذب راشي نو د باندې د خبرې د خوشحالۍ نه جذب راغی نو شاه عبدالعزیز صاحب دا خبره فارسی کې نقلی او فرمایي ومثل اصحاب وجد مشد وبيرون از مسجد آمد وبآواز بلند صدا نمود وانا عن رب راز وانا عن رب راز د مسجد نه بهر تمنډ کړه او هغل ته چغي وهلي چې زه د خپل رب نه ډیر راضی یم زه د خپل رب نه ډیر راضی یم دا سي تاویدو دا چغي به والی جذب ور باندې را حضرت صدیق رضی الله تعالی عنہ مبارک بل خصوصیت دا دے چې دے مبارک رسول اللہ مبارک درش پی تکالو کے وفات دے مبارک درش پی تکالو کے وفات شوی رسول اللہ مبارک درش پی تکالو کے وفات حضرت عمر سے درش پی تکالو کے وفات شوی دا گورے کمال اتباع دا نقشبندی طریقی امام ربانی مجدد الفسانی رحمہ اللہ د وفات په میاش کې خلفا را غونډ کړل 15000 خلفای وی چې کم اختیاري سنتونه دي ما یوم پرې خینه ده ما ټول عملی کړی خو مبارک په درش په تکالو دنیا نه تلې ده دا غیر اختیار زما کې دي خو زما رب کائنات دومره غیرتی ذات ده چې اختیاري سنت د محبوب ما پوره کړل دا غیر اختیاري به رب کریم په ما په خپل پوره کړي امام ربانی رحمت اللہ علیہ د درش پہ تکالو په عمر وفات شو عمر کال کې وفات شو ډیر صحابه په دغه کال وفات شوی دي په درش پہ تکالو کې نو دې مبارکم په درش پہ تکاله نه کې وفات شوی او یو کرته مبارک خوب لیدل او دې ورته وې زب تعبیر درک چې داسې په پاولو باندې مبارک کوئی منډي وه او تم را پسې منډې را وهي او داسې دوه نیمې پوړۍ چې دی نو ته ښکته پاتې شوې بره نه شوې راتلی د خوب په تعبیر کې هم ډېر تکړه وو زه تعبیر وکړم یا رسول الله وکړ
وی تاسو به صدفاس دو کال مخک زمانه وفات کیږي زب صدفاس دو کال بعد تاسو پس درزم دي اومغه سی اوم شو بیا دو کال سلور میاشتې او سورز د مبارک د خلافت دوره او عجیب خصوصیت داو چې د مبارک جنازې ته محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم روحانیتن راغلی و تاریخ فتوح الشام دول سو کال مخک نکل شو په دغه شپه باندې چې صدیق سے وفات کیږي د دمشق فتح وا ابو عبیده بن جراح رضی الله عنه دلته په یو دروازه امیرو خوب ولید وی رسول الله مبارک خوب کې ګورم او ډیره جلتی کوي او ما ته بشارت راکې چې ستا په لاسونو سبا ته را خاریه فتح کیږي ما ورته وویل اراک تعجل یا رسول الله زه دې ګورم ډیر جلتی کوي ولې دومره جلتی کوي اے مبارک رات او فرمائے لے احضر جنازت ابی بکر جلتی زکا قوم چے صدیق اکبر سے پا جنازہ کے حاضری حکم چے رستو معلوماتو شو صدیق اکبر سے پا دغش پا وفات شو او بل خصوصیت دادے چے مبارک تا اللہ دا شہادت مقام ورکا خود توری ننا بلکہ دا خیبر دا زنانو دا زہر دا وجن شہید حضرت صدیق اکبر رضی اللہ عنہ تا اللہ تعالی دا شہادت مقام ورکا خود توری ننا دا خیبر دا زنانو دا زہر دا وجن دیم پا شہادت رسید او چی کل دی مبارک وفات شل نو دا وفات نلگ مخ کی خبال لور بی بی عائشہ را اوغفتا او ورتوائی تا عالم ای دا مال با تقسیم کی علا اخوائی کا ووختائی کا دو دی رون دی او دو دی خوین دی بی بی ورتوی رونا می دو دی یو محمد دی یو عبدالرحمن دی خور می ودا چی اسما بی بی دا زما بلا خور کم دا حضرت صدیق سیب نوی بی بی کڑی وا سنحی و باندو اغل تو سیدا ورتوی دا استاد میرا نی مور پخیٹ چی سوک دی دا جنائی دا آغا در تیادو ما مبارک وفات شو آغا پیدا شو آغا جنائی و بیا دا کرامت اللہ تعالیٰ دی تا فراست دیر لوی برخی ور کردی اٹول خلفا دا سی ٹول تا کرامت باب چا دا خلفا او گوری عجیب کرامات اللہ تعالیٰ ور کردی و امام راضی رحمہ اللہ دا ام بیا راخلی چا دے وفات شا نو وصیاتو کی دا ویلی وی چا ما با اچت کئی کٹ کے بمیوات چا وی و در رحمت للعالمین دروازی تا با زنزیر وا چا وی او بیا با آوازو کئی چی یا رسول اللہ اجازت دے چی صدیق سے ابدن نرولو که دروازہ کو لوش و پریم اگدائی گینی دا محمد عربی بخوا کے خوخ نئی مبیم جنت البقی مقبری تیوس چی کلی پکٹ کے واچو او جنازے را واخستا آوازو شو یا رسول اللہ اجازت دے حضرت صدیق سے ابدن نرولو اگا دروازہ قدرتی کو لوش کرامت بادلو دروازہ کو لوش وا غائب نہ آواز کی گی ادخل للحبیب الى الحبیب فان الحبیب الى الحبیب مشتاق رادن نہ کہ یو دوست و بل دوستا زکا یو دوست و بل دوست دیر زیادر مانی دے چی سر ملو شرادن نہ دی مبارک بیال تا دفن شو او مبارک فرمائی چی ورز دا قیامت کی اول چی دزمو کی پورتا کیے گا محاغا زیم مبارک فرمائی او زه چې را پاسیږم ما سره به خوا کې حضرت صدیق وي او حضرت عمر به وي یو لاس به حضرت صدیق ته ورکم دویم لاس به حضرت عمر ته ورکم مبارک دا لاسونه داسې کړوې داسې به مې نیولي یو د حشر میدان ته به روان او چې مخکې لاړ شو د جنت البقی صحابه به راپسې شي او د جلوس په شکل چې کله موږه محیعی او جحفی میقات الشامین ته لاړ شو وی دا مکی معظمی دا جنت معلا شو حدا برا ورسیگی و دا دیزی نبا مونگ مرگری شو بیا و دا حشر میدان تزو دام لوی شرف وی چل اللہ تعالی چاہتا دا جنت البقی دا فن نصیب کی دا مدینی منوری دا فن دا مکی معظمی دا فن زکا چی سڑے بڑے رو ڈاڑا کی چی پاکستان کی بی دا دیزی نور روانی و چی سو ور رسیگی او پا کروڑاو اجتماع جوڑی او غمخور او شاندار پیغمبر محمد مصطفی تعالیش کے او پیدا کولی نش او چی امل تای او ملخ کر کی بروانی ورسر کنا سختی خوب وی او داد گرن خوب دیم وی کنا چی مبارک خورا سر دے پلخ کر کی دا شرف سوک چی ملشی پا حرمین و شریفین کے مبارک کوئی کنتو لہو شفیعن یوم القیامہ مل حدیث کی فرمائی چی مدینہ منورک کے ملشی کنتو لہو شفیعن زبی شفاعت کوم اگر ہم دا مقصد دی لخکر کے بروانی واسا
و یو شرافت منگو تاسی تشتا مبارک فرمائی چی کم علاقہ کے زما صحابی دفنوی یکون لهم قائدا یوم القیامہ پورز دا قیامت بد دغی علاقی دا خلق رہنما او قائد دغ صحابی جوڑی دا اصحاب بابا رحمت اللہ علیہ دیر قدر کوئی سوکنی ورغلی سلام تے ورشی انشاءاللہ منگو تاسی که دل تملشو نزدی صحابی پا جنڈی لندی و بیاروان جوان تبو سکنی ورغلی ورشی دا سلویخ صحابہ دا فندخا سنان ابن محبق سنان ابن سلمہ ابن محبق الحزیلی رضی اللہ تعالیٰ عنہ چی دا پا مسلم شریف کے دو حدیث ددن روایت شوی ابو داود شریف کے دو زیادہ ددن حدیث روایت شوی دی ترمیزی شریف یو زیادہ دا مبارک ذکر کردے دی نو دے محدثمو مجاہدمو سپاسالارمو و دا پیخور فاتحم دے دے گوری دا پیخور دا فتح کردے دا لاہور فاتح هم دیده دا فتح دا کرده دا واپس دا لاہور نراتاو شوی و دا ممندو دا باجوڑ پا غزا روانو چه پا دا غزای که هندوانو چغر مٹی که و مبارکان پا شهادت رسیده دی دا سلویخ قبر ندی و دا نور آسامی معروف ندی و دا مبارک امیر و مشرو و دا لزر مجاہدین و دستا با دا سراوا نو عرض می دا که و معززو نچوڑو خلاص زما دا بیان دا حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ پا زندگی سا مختصر حالات باچہ سے محترم رانا مطالبہ اکڑا چھ پا دیسا خبری اکڑا نو آغا موضوع میں تاسو تورن دکڑا او زمان با عقیدت دا سیوی چھ رسط دا انبیاء علیہ السلام نا اول مقام دا حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ دویم مقام دا حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ دریم مقام دا حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ سلورم مقام دا حضرت علی کرم اللہ وجہ علی ترتیب الخلافہ چھ سنگے خلافت دیم دا قسی مقامون دی دا دین بعد عشر مبشر لس دی دا بقیش پک چی دی دا ورپسی مقام لدی صحابہ دا غین بعد بیا دریس و دیر لس دا بدر صحابہ مقام لدی دا غین بعد بیا چور لس سو صحابہ دا بیعت الردوان چھ خودے بکی دا کی کر دا بوٹی دلان دی بیعت کری دا غوی مقام دا غین بعد بیا دا دولس و اغی صحابو مقام دے چھ پا عقب اولا پا اول کال باندی مبارک سرا دا مدینی منوری انسوارو دا پنا اغوادی کری دا غین بعد بیا دواویا نارین زنانا حق صحابو دی چھ پا عقبی ثانیا پر روان کالی دا رسول اللہ مبارک سرا دا مدینی منوری دا پنا ورکول وعدی کری تردیزی پوری علماء بیان کردے مزید واللہ عالم صحابہ دی دا بازو پا مقام کے فوقیت شتدے و دا غی ترتیب دا خلفاء متعلق بدا زمان نظر کم مسائل چی دا امیر معاویر رضی اللہ عنہ دا حضرت علی کرم اللہ وجہ میں ان کے پسفین کے رالا من با زبان بند گنو حق دا حضرت علی سے مبارک سردے اگا جانب تب بد نسبت نکو زکا چی علتم لویلی صحابہ جی منگ بجب بندی ساد کم اختلاف چی دا بی بی عائشہ رضی اللہ عنہ او دا حضرت علی سے مبارک پمینز کے پا جنگ جمل کے راغے حق دا حضرت علی سے مبارک سردے مقابل جانب کی بی بی عائشہ لوے بی بی دا منگ بجب بندی ساد ندغی جانب کے ونغا گی گئی کہ دا مبارک ہر صحابی کے مخبرے اکڑے ندہ اہل سنت نبا پیوزائی دیر سنیان دا سشتا دے چاگی دا محبت دا اہل بیتو دا وجنا دا نور صحابو گستاخی تیوش ندے خو محبت کئی خو اخواتی کار خراب شی بازی دا سشتا چی آغا آغی جانب کی دمرا ورخواگشی چی پا ہر زیبان امیر معاویس ابن مون علی کی خدا اہل بیتو دشمنی مقصد بھی نو که پا دغا نیت بانی تا پا مدرسی نمک دی پا مسجد نمک دی امیر معاویہ امیر معاویہ چه تا دیو صحابی قدر که سلزلی که اگ دا منگ دی موافقیو خو کنا تا امیر معاویہ امیر معاویہ دیر پار استعمالے چه دا اہل بیت و دشمنی دی مقصد بی رئی بتانا اللہ تعالی پختنو کی چه تا پا کم مقصد دا کار کردی کن نو منگ دا اختلافات چی دوی که ترشیوی اہل سنت دی که غلی پاتی کیے گی پا خبر پوشو یو جانب بلتبا دا گمراہ نسبت نکوی شازادہ مفتی سے پچار صدہ کیا جاید عالم ترشیو دا شیخ جدریس سے نکو اگر تا سوک راغی وی دا معاویس سے بو علی سے چی سر اختلاف راغی نو تا سر آیا دا پدی ناغ سر ٹیٹ کا وی خستا دا مقصد دی چی زقازی و ججی ما او حضرت علی سے مبارک او معاویس سے مبارک دا مجرمان دی زی فیصلو کرو ناغ اسائل زان سر خپش وی خو مقصد دی ام دا غد زدوم رلوی سڑے مچاوی کی فیصلی وکم زمون جبی بندی دی آلتا لوی لوی خلق دی او
لوی خلقو کی چی منس تا ورزین واڑ پکی چکنی کی گی بیا کنا خرابی گی سڑے منگل تا خبری نشو کولے دیر لوی امت تیر شوی دے دغا دا اہل سنت نظرو پا درمیان کی اغما تاسی تخکارا کا وما علی الا البلاغ وآخر دعوانان الحمدللہ رب العالمین اللہم صلی علی سیدنا